السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل رمشي بابليك تيك توك ومذوكي بوي. او ها يو خبر رايشا زمان بخيال استاسم بل سيوارا غلي كنا زمان بل سيوارا غلي دي وجنا ديبريشن تنشن منشن دا خبر ديري دي نو دي وجنا من غراوا دي پاتي لبن پريد و بلو نميل لبن شاء الله او بشي خفل رازي شي دا جيني باو رسو آئي ما سر او پا يو اسکول كي ما سر او پا يو اسکول كي ها غمي ولي دو پنزم كي ميلا مي جوڑا شش پگم كي رانا جدا شو پاوام كي او یار مینا هم زه پاتم کې او خدای نه ناکام کې چې دواره یو ځای شونه تا کم مغلوب دی خدای پاک دا دی په ما د شاید انور ریپلی لی دلوي شاید انور به کنه وای په واچ کم ټیچران وکنه هغه په مخ کې به مونږ خبرې نشي کولې مونږ به تشه وې قسم دې زما یو ټیچر وکنه الله دې بخیل تاسو سر نمیږي هغه به سر مونږ خبرې کولې مونږ نه به تیل وته قسم دې مونږ به الماریانه کې بندولو وندو مونږ چې بلار لیدو کنه مونږ 75 کیلومتر اخو اتلو مونږ کې ادب وو مونږ کې هغه سره مونږ په سترګو کې حیا و هغه دې پردا مونږ ضرب په دم کې بیا مونږ لاړ په شپې غم کې او بیا د غلبو کو په اوم کې بیا چې بار وتون دي تشیو کې په تم کې او لا نوم دراته وای بن خان د کم ځای د خوازه خيلي سونو واړه دیو سپورې پټ کړ درې کس ها نه چې اوچت ک چتر یو وړه پنجاب ته نه چې پنجاب کې ورک نو پسوې ورک خرڅ وې په 120 روپۍ ایډیټینګ دا پیسې ډېرې لګې نه نه مسلمانان ولې زه کاپیر یم علامه ته وای وای ته مسلمانې لګ مو مستیر کا دا زه په مدرسه کې نه یم ناسو نه ته زه په مرکز کې ناسم چرگی چرگر خان میمبر دا ویڈیو جوڑا کر دا گورا دا ایڈیٹنگ وہی ہم دے دے میمز وہی ہم دے دا گورا یو سیریس ٹاپک راغا تھے پا میمی اور منڈلے کم گا لگا لائک گوڈ خان میمبر ویری گوڈ یار مزہ آئے بشیر پتھر اور دکھاؤ یار ٹک شو پشتو میمز پوسٹنگ ویڈیو جوڑا کر دا ہاں دیکھ رہا نے کہ تھا شوش پک تو اس منو کی سم براتا نے ہے حد دے کڑے معشوما حبیب رحمان گولی نا ہر دی کی پراتی ہی کن حبیب رحمان گولی نا دل نم غبی رغم اندو گر وہی ڈرائیونگ رہتا ہو خیا کنزرے مو تکی وہی ہے نمور رابو تا کھلے دے ہو گئے تو دلیم لار مری علاز درے کاشتی رنگ پہ ہونا سا داسې چا باندې ډرایوینګ از دنه کې سړیا کنزلې کنزلې خوري دا وګوره دا خو کچې ماشوم دی کنه وګوره ما چې سوري دل تاسو دي دل بالکل می ولید احمد شیر لاله کسنوم دي بالکل می ولید چک چونډای بالکل چیچه دل او یو خبر کوم لاله دای دی چې کوم جینه یو کنه دی روس سور دی پهله جړل پهله چې یار ما ته خو کنه دل کی په ټیک ټاک باندې و سوګره ایلو ایلو دی پرون په ټیک ټاک جړل مده کته زما خبره د زړه خبره وکړه ولګو وی ما ته د انصاف میلو شي او زما پرسنل شیزونه وی یو لیک شیر کای نو شیر کای نه په خپل باندې شیر کړل ډیرو خلکو ولا سپورټ ورکړل او ما دغه چغه والا
چې د ټیک ټاک جنکای دا خور نشي کې د مخور کوي ریسپیکټ ور کوي د خزو ریسپیکټ په مونږه پرز دی بالکل خو د ټیک ټاک کری نه واده I'm sorry for that. استاد مزدور کدھر گیا کدھر بھیجا ہے اس کو یار وہ اولو کے لیے گول کیا ہوتا ہے یار وہ ترازو ہوتا ہے اس طرح ہول کرتا ہے مسالہ لینے کے لیے نہیں نہیں گول کے لیے وہ کیا ہوتا ہے پتہ نہیں یہ کیا ہوتا ہے ہول کیا ہوتا ہے اوکے معشومان دی ڈول لکه دې خسور کې ده خو دې له سوق مو کنه ورکې ابل دوی راځي چې ورسو به اوکې یو سب جان دې ته بغټ وړ سمګلرانو سره کې نه پاسې کنه اے هغه به ځوړي نه غیش تکړی دی یہ وہ اسٹکڑی وی ہاں ہاں استاد پیسو والے رنگ رونا والا جی پتہ نہیں لگی بس 1000 روپے سی وے دے بو سوچ دا پیسے پمارا اس نے تے دا سے تے تاریخ جمیل سے دترز وی دی معصوم صحت کڑے دا ویڈیو مالی دل دے پدی پتا فورا مکن دی خبر ہے واور کنا دا دا ٹک ٹاک لور کے دا شی لگ ٹک ٹاک لور کے یار دا جاپان دا غول نہ بجلی ڈولا کرا او پاکستان د بجلی ناسو غول جوړې پکې ته پکې سم نه لاسومه اندي ډایلوګ خو مزدار دی غوې جاپان د غنه بجلی جوړا کاو مون پاکستان د بجلی نه غو جوړ پکې ته پکې سم نه لاسومه الکا د خو زما یار غله دی وای قربان بیا څه چل شوې دی پیته نه جستا پیارې ما او ما غلطه ویډیو کړه او ته تعالی ما پیو کړنه خیر ما ما پا خیر به غلطه ویډیو نه کړ او پیانی نوم دی غلط وانه غستو نوم یې غلط غستو پیتل نه میټل پیته نه جستا پیارې ما او ما غلطه ویډیو کړه او ته تعالی ما پیو کړنه ما نه ته خو زما برور یې سړی ما ته غلطه ویډیو خو نه صرف دور به کړی او دا دې پکې ویډیو نه تا اوس خبره نه ده مړه ما پی پکې دې څه خبره ده مونږ جوړ کې دې په نوري ویډیو باندې جوړه کا او دا نوم چې کم دی کنه لګ چې څوک د نه ویډیو کې غتی وی چې دا پیټل نه دی میټل دی ایم ای ټی ای ایل صحیح دی ورورا نور چې څنګه ویډیو کې مړه قربان تم نه معافي معافي نه مونږ واړو سړیا اے لب یو گیا ها او دا اخر کې سیویل سی پوی نه شم بیا را خیر ما ما پا خیر به وغلاته ویډیو نه کړ نه نه او سوکیا بنا پټه تو چې مې د زنی شي تی غریب سکڑی دی یار ماما تی خسر سپینی ولی لاثر نا پٹے تو چی می دل زنیشی ما شمان کلم پا مخ ندی وال پکار آئی نو بابا با غصه شی خدا پا مخ ندی وال پکار نا نا اوکی بختی رمان صاحب دے مان سے دیزی شان ما دو وی دلو پا جرگا دو مای دستو جرگا وی بایی دی وی چی زیبا گل زکو مای پا جرگا بای شدا خبر نشا دا کدرو زوس په مې زیبا غول به زما سره کوي او هغه به جهان ټومبلی او هغه به ما ته واده کی وای جهان به ټومبلی او بس مونږ له واده کی یاسې خبره خو صحیح ده ډیر زړه مهرباني خوش ترور دې چې لاس ته خوش کوښ وي الله دار مسلمان دې ګوره روغ جوړ ساتي الله دار روغ کار اوره پوښ وي دل صرف اور صرف لیجنڈ پوئے گی دا ویڈیو ڈیرا میوزک ہم صحیح دا سڑے ہم سیریس تے خودل دا صرف لیجنڈ پوئے گی سوڑی وقت واو را گرو رے اللہ دا کامیاب کڑا ایمہ شما میم لور یومی آہاں خیر سر تو دی کرکٹ لگے ترہ تا کنو دری گا کرکٹ لگم نا وقت ویستا کرکٹ خوختی اپا کرکٹ کدو سو خوختی حارسا بردست رجی وین سیم شاد جینا کو خو خی یہی نہیں ابھی اور سنیے واہ جینا کو ولی دل کر سکو ودا لگانے سے پگل سلیم کو کو په بدن کې په پرسنالټی کې خلک ډیر کم شیخ وخی والا نا مخ کولوس ته دې روجي مونې روي واخلا روجي روجي اه کولې مونې وې دا خوسته سګر دار کېل چاله دې نه
سنگا چلے واقعی گرانی دا کنا اختر لبا خلق جامع پیزار پورا کی گرانی خو حقیقت گرانی دا آر سوک پریشان دے ولی مونگا دکاندار ہے خیر سڑی خفش پار چا اقفال مجبوری ہے جب تو مونگلا راضی دا گرانی دا مونگتا ہی دا ارزان کا مونگا ہوتاوی چھے مونگتا ہوئی چھے دا گران دے مونگا ہوئی چھے غڑیم گران دے غڑم گران دے آر یوسیز گران دے خو خام خواست مونگا مجبوری دا ارزان بیاسو شو والا علاقہ سما کھلا خواست وار پیو باسا بس دنگا گا دیرا میرا بانی بس کسا دیرا ٹھو لگا پارٹ ٹو نمون کھولا پارٹ ون نگی دا پارٹ ٹو پکی کم دیگا دا ہوگا خاتیما گل گل سا کبھی تا انجیکشن وہی کنا پا والا آڑی کم انجیکشن نہیں سڑی ہے مون تخو داو دس میں انجیکشن والے دوں تخو پا والا آڑی اُلٹا کی خمال دار رو بس بیا دا خو ولاړ دا خو بیا ډاکټر ته دی مچ مال په ولاړ انجکشن وا اره کدي پارت 1 پیدا کی پارت 1 نمونګ نه خبر پته نه کی بس ای ویل کدا جینې خو پکې بیا راغله دا جوړه پښین ماغه سړی کې نو هم څوک مات څوک خبر او خد به دې سړی وګه جینې استغفر الله ته بیا وایا منګ یاره تاسو روم دا شیشته پرون رالی د چندو د پاره د جړلو ویر دی کو پر یاد دی کو بلا رونه دی را پیدا شو د گیفتونو د پاره د کوینونو د پاره نن په خلک کې نه کوپر نه دی کوپر دی کوپر دی توبه استغفر الله سور زیوڑان دی ما یو پول جوړ کړو چې مونږ ریاکشن په پښتو میمز یا په اردو میمز باندې کول دي الکان تر کو اردو کې ما گایز مې نه ایک پول بنایا تھا جس میں میں نے یہ بتایا تھا کہ ہم میمز کی ریاکشن اردو پہ کیا کریں یا پښتو میمز پہ تو 70 سے اوپر پرسنٹیج تھی وہ تھی کہ پښتو والے سو زیادہ تر پښتو والے میمز مجھے زیادہ ملتے ہیں مینشن کیے جاتے ہیں یا پھر مجھے مینیجر دیتا ہے سو اردو والے میمز مجھے بہت کم ملتے ہیں جب مجھے ملیں گے تو ہم مل کے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر سکتے پھر ریئیکشن کر سکتے ہیں اور باقی چکا میں خبر ادا کرنا چاہیے پارٹی بتا سکو خوشی ہوئی او اوس پر راغری او تاسو ویډیو نه لایک کړي دا ویډیو تر خامہ خال لایک کړي او دا چینل اکثر چکم کسان دی غي بغیر سبسکرپشن نه ګوري مطلب سبسکرائب کړي نه مړه دا یو سیکنډ په لګي دا سبسکرائب کا یا وای بختی رحمان کنزرې کوي بس صحیح دی یار بیا په پارت 12 سره ملاوي غي پر خپل ځان خیال ساتي ته الله پامان